بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر لوی دی او ډیر مهربان دی مونږ ناس یو پایسې چې کالج کې مونږ سره دی چې کوم دی صدام خان کاری صاحب مانه نمونه لکه ریږي هوریم خان جانزیب خان او خاص طور پر مونږ سره دی امجد اورکزی او زمونږ جانان هم دی ناصر خان ټول نه په ټاپې او اوس ته وایې امشد صاحب رګلا دی خوښه دی تر هم ته شروع مې زه چې وړو کې وم تر مطلب یارانا پور پسیشا ہا بس وای سمدا وای او شیر وای سیدام ہاں سیدام خان او شیر وای کریسے فادی سے بھی او شیر وای بچا کرے مے او شیر وای ہاں وای موسر جان زیب چ ڈیر نہ موڑے کستے دنا او شیر اورا چ منزل تر سے دین شی رحمانا وا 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 ہاں محبت تساجت خیال باران اخلا دنیا جانان اخلا سوداگانو کې د زړونو ګټه چا کړې دي سوداګانو ته توان واخله وا په سوداګانو کې د زړونو ګټه چا کړې دي ګټه ته توان جنان ته یو شیر یې شیر یې شیر اے راشی نستر خان یو شیر اورو زچ مشوم ما بغټي افسانې لیکلې زچ مشوم ما بغټي افسانې لیکلې ما د مکتب په کتابونو کې ټپې لیکلې وا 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 زه دومره نو ما د مینې په چل نه پوخیدم وا وا خبرې مې د کور په دروازه لیکلې وا زه دومره نو ما د مینې په چل نه پوخیدم د زړه خبرې مې د کور په دروازه لیکلې وا وا بس اخیری شیر اورو د نستر خان یو شیر اورو بعد جمعې د سوال قبلي کې وا وا شپه د جمعې دا د پښتنو په حق کې پورته کیلاس وا شپه د جمعې دا سوال قبلېږي د پښتنو په حق کې پورته کیلاس نه وا وا وا